ګل اوسې وتله چې نارونه دې شمله شمله ګل اوسې وتله چې نارونه دې شمله شمله څانګې دې غونچې غونچې ګلونه دې شمله شمله بیا دې سردرو کې د طاووس بډکې وځلو مسته دې ځواني شه نخترونه دې شمله شمله د مشاعرې په دې ترڅ کې ښاغلي عبدالولي برهان ته بل نه ورکوو چې راشي او د پښتو ژبې د دروند او خوږ شاعر لایق زاده لایق صاحب کلام چې موږ ته د پښتونخوا نه راستولی تاسو ته واورئ. د ټولو کشرانو او مشرانو په اجازه د لایق زاده لایق صاحب شعر دی چې ما ته اوس راورسېد او که غلطي وه نو بخښنه غواړم. شیندي محبتونه د شعر عنوان دی وبخئ د کونړ سیند. شیندي محبتونه د دشتونو په رنګونو روان د کونړ سیند دی له ازله په موجونو لیدلي دي څپو د دبدبې د پاچاهانو لیدلي دي څپو د دبدبې د پاچاهانو ستایلي سینه کې حوصلې د باتورانو یاد ورته ټولې افسانې د مینانو او امین د پښتون قوم دی د روښانه عظمتونو روان د کونړ سیند دی له ازله په موجونو په خپله مخه ځي خو د عمل سندره وایي منزل نه بې پروا دی د مزل سندره وایي هر چا ته د همت او بس د زغل سندره وایي سمبول د حرکت دی علامت د ښایستونو روان د کونړ سیند دی له ازله په موجونو دا سیند د کونړ وایي چې بیدار شئ پښتنو یو موټی یو وحدت په یوه لار شئ پښتنو نن ځان که ګټل غواړئ خبردار شئ پښتنو بیا بیا کوي اواز د پاڅېدو او غورځنګونو روان د کونړ سیند دی له ازله په موجونو لایقه ټول کونړ د پوهې علم د بوستان دی دا کور د افغاني دی هم پیژن د میر زمان دی پیدا په دغه خاوره کبیر ستوری د اسمان دی ستایلي خپلې خاورې دغه ټول دي په نازونو روان د کونړ سیند دی له ازله په موجونو. ډېره مننه.